د افغانستان چینل درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې تاسو بخو اوسئ د خیر او عافیت جامع وم پتنوي د ننګرهار ولایت د کامې ولسوالۍ ته بخیر راغلی یو دغلته نو ښایسته د شیریاخو دوکانونه دي ښایسته هوټلې دي تاسو باندې ویډیو ګورو تر وروستۍ شیبو راسره پاتې شي Rahmat Allah.
Fish ki tera lag raha hai na gak ka khali دوستانو دا د پاکیزه هوټل رئیس ده پښتنه به دا او کو رئیس به اول خو دې نوم واخله ولې څل عمل چې دومره خلک تاسو راځي زمانو عبد دې او تامل خو دې کې مخه دا پاکیزه شریا خپل مر هوټل ها او نن کو دا د شاول نن سبا بهر ولا جو ولي کنه امنیت نه لري ها د کامی ورسوالی بی آر ڈی خیستہ امنیت برابر دے خایو د امنیت لہذا ادا ہر زین اور ہر ولایت نہ خلک کر تر دی صحیح شو اول شریخ بلدا جی دا شدی جی دا خالد شدی دی غوا وطنی شدی دی خاد بدی خاطر باندې ډیر منوال لري دې سره خوا کی بیمه ملای ورکو دې ټول مون پیره او بسو پیره یا خیمه وطنی دی بدی خاطر باندې ډیر منوال لري او دې هغه امنیت دا چې د امنیت امنیت پر هغه ځای د حال د خلک راځي او مونږ به خلکو څنګه په کوم کې مشتریان دي مونږ به سره ډیر مینه کوو دا موږ چې په خوشحالي کې په شیدیا خور دي په ما خور دي په کې مونږ یې په خوشحالي باندې وایو ډیر مینه و سره مونږ ته او مونږ سره مینه مونږ هم په خوشحالي وو مونږ هم خوشاله دي ډیر مننه خیر نن کور ودان ژوند اوسه ډیر مننه دوستانو لدی سره زموږ دا کلیپ او دا ویډیو چې تاسو موږ برابر کړ پای ته رسیدي او زموږ چینل سبسکرایب کړئ په خیر سره چې تازه ویډیوګانې ته ډالې کو پرب مسپارو علامه مالشه